د کانونو او پترولیم وزارت په یوه خبرپاڼه کې د لوګر د مس عینک د پروژې د تړون کوونکي شرکت له مسؤلینو سره د دې وزارت د واکپال له لیدنې خبر ورکوي. په دې لیدنه کې دواړو لورو د مسو پروسس د فابریکې د جوړولو او د هغې د پروسس لپاره د انرژي تولید د سرچینې لپاره خبرې کړي دي. د کانونو او پترولیم وزارت واکپال ټینګار کړی چې د مس پروسس باید په بشپړه توګه په هیواد کې ترسره شي. تر ډیره حده پورې دغه ستونزې له منځه تللي دي او اوس په دې بحث روان دی چې 400 میگا واټه برق دپاره منابع باندې بحث دی چې څنګه برق تامین کو. همداراز د پروسس په برخه کې بحثونه روان دي چې 100% کې نهایي پروسس لپاره په افغانستان کې زمینه برابره شي. د خبرپاڼې له مخې د چینایي تړون کوونکي شرکت مسؤلینو ویلي چې د دې پروژې عملي چارې په نږدې راتلونکي کې پیلوي. د خپلو مخکنیو ټولو تعهداتو سره سم ژمن پاتې شي او د کار اجازه هغوی ته ورکړل شي. نو تر ډېره حده پورې ستونزې مشکلات هغه له منځه تللي دي او انشاءالله هیله مند یو چې په نږدې راتلونکو کې به د دغه لوی کان قرارداد عملي کار د افغانستان او د افغانانو په ګټه باندې انشاءالله پیل شي. یو شمېر اقتصادي کارپوهان هم وایي د قانون استخراج او د هغې پروسس په دننه هیواد کې د اقتصادي ودې او هیوادوالو ته د کار د رامنځته کېدو لامل کیږي. اخراج این معدن و پروسس و تولیدش در داخل کشور بر علاوه از اینکه زمین کار و اشتغال به مردم ایجاد میکنه و عواید ملی ما را بلند میبره، در پهلوی از او اعتبار سرمایه گذاری در افغانستان بلند میره و ما شاهد حرکت کردن پروژه های دیگی و استخراج معادن دیگی در کشور خواهیم بود. له دې سره د مس عینک کان چې د هیواد تر ټولو لوی کان شمیرل کیږي په لوګر ولایت کې شتون لري او پکې ډیری تاریخي اثرونه هم ځای لري.